نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد هو بأسانيدنا إلى الإمام الحافظ أبي عبد الله أبي محمد عبد الله بن عبد الرحمن بن الفضل بن بهرام الدارمي في مقدمة كتابه وبه قال أخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثني الليس قال حدثني يزيد هو ابن عبد الله بن الهادي عن عمرو بن أبي عمرو عن أنس بن مالك قال أنس بن مالك رضي الله عنه فرمي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ماذا نبي الله سلام نواردتي فرمي لي إني لأول الناس الزاول أني دخلقنا تنشق الأرض عن جمجمتي جزمك ابو وش لگی زما ده سر نه یوم القیامه پر از ده قیامت ولا فخر او پدی با نبی اسلام وی فخر نکوم قیامت پر از با اول الله پاک جزمك وش ل انسانان رو باس اول به ما را پر ده واعطی لواء الحمد مال را کړه شوی ده جنده ده حمد ولا فخر از پدی فخر نکوم وانا سید الناس از دخل کو سردار به یوم القیامه پر از ده قیامت ولا فخر او پدی فخر نکوم وانا اول من يدخل الجنه وزبا ولدا وچان يم جي داخلي گي جنت يوم القيامه پرز د قیامت ولا فخر پدي فخر نہ و اتي باب الجنه زبر اعظم د جنت دروازه تفا خذ به حلقتها زبني سم داغي اغه کړي کونډه ويقولون نو واي بدي من هذا دا سوق دي فقول زبم انا محمد ز محمد يما ويفتحون لي ابا ما تقول واي فادخلوا زبا داخلی گم فاجد الجبار مستقبلی زبا منده کم زور اور ذات پلی مخی تا جبار دا اللہ پا صفتون کی صفت دے مخی تا با اللہ منده کم فاسجدو لہو زبا اللہ تا ڈائک سجدہ و لگو ما فیقولو اللہ پاک بو ما تیر فارس کیا محمدو سر دیوچد کیا محمد مخی منگ دا مسر زکر کردی وا چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا پیا محمد بانی آواز یا اللہ کڑے یا جبرائیل کڑے دے یا منافقانو یا یہود یا بانڈا چیرن اللہ خو بندہ دے جبرائیل امین زمان پر شریعت مکلف نہ دے او منافقانو او یہودو بدس پکوالی نویل او بانڈا چیرن دے نا خبرین صحابو کی چاہ نبی علیہ السلام تا پیا محمد بانی آواز نہ دے کڑے صحیح حدیث سوک دی باب کی نشی پیش کولے ادب یا رسول اللہ ہو او اوس وخت یا رسول الله چغه چې څوک وي نو موږ استاد یې کیسه مقصد دی که ته مدد غواړم شرک دی که ته وایې نه اسې چغې وایم نو بیا خو لیونتوب دی دا خو مینه نه ده چې ته وایې زه د مینې نه داسې کوم نو الله پاک به ورته وایي سر دې اوچت کې محمد و تکلم او خبرې کوه یسمع منک ستا خبرې به اورېدلی شي وقل وایا یقبل منک ستا نه به قبلېدلی شي وشفا شفارس کوا تو شفا ستا شفارس با قبل دلیشی وشفا تو شفا شفارس کوا ستا شفارس با قبل دلیشی فارفا و رأسی نبی علیہ السلام فرمائی زب سر روچت کم فاقول زب ویم امتی امتی یا رب اے رب زما امت زما امت نبی علیہ السلام امت بانی دمرا خیر خواہ خواہ پکی دا فیقولو بوئی اذا بلا امتی کور شخپل امت تا فمن وجدت في قلبي مثقال حبة اغا چتا مند کی داغا پزڑ کی پاندازا د دانی من شعیر اند وربش من الایمان د ایمان نا فادخل الجنه الله پاک بہت ور شو مت لدی استاد امتی پک زڑ کی چد وربش دانی قدر ایمان و جنت داخل و افاد حب زبل عرشم فمن وجدت في قلبي اغا چما مند کی داغا پزڑ کی مثقال ذلک پاندازا د داغا دانی دور بشی ایمان ادخلتهم الجنه زب جنت داخل فاجد الجبار مستقبل زب من تک مزور ور ذات خپل مخیتا فاجد له زب اور تسید ول گم فیقول ما تبوای ارفع راس گیا محمد محمد سر دی اوچت کوا تکلم خبر کوا اسمع من کستا خبر و رید لشی وقل و یقبل منک قبل در بشی واشفع شفارس کوا تو شفاستا شفارس بقبل در شی وارفع راسی ز بسر اوچت گم فاقول او یم با امتی امتی یا رب یا اللہ زما امت فیقول اللہ پا اکبرات ہوئے
اذا بلا امتك امت لدي ورش فمن وجدت في قلبي مثقال حبة من خردل من الايمان آغا چه تمند که دا آغا پزل که پاندازه دش اوری دا دانه بانی ایمان اوری دا شرشم دانه پشان یو بوٹی اوری وطوی دی پتو که ولاری او دانه دومره یک شرشم که دومره ایمانم پکی فدخل الجن آغا جنت گورا مخ که ور بشا وس اوری قدر ایمان وعذاب و زبال عرشم فمن وجد تو فی قلبی مثقال دالک آغا چه زمند کم دا آغا پزل که پاندازه دی بانی ایمان ادخل توم الجن داخل بیکم جنت تا او فرغه من حساب الناس او فارغه بشی دی حساب دخل کو نه ودخلا او داخل بشی من بقیه من امتی هغه چې باقی پاتې دي زما د امت ته فی النار پور کې ما اهل النار اور والا اوس و یقول اهل النار اور والا بوی ما غنانکم اج دفن کړه ستاسونا انکم کنتم تعبدون الله ولا تشركون به شیئا تاسو د الله عبادت کو شرک نه کو جهنم کې ورته جهنمین وی زما امتیان ته چې کوم مسلمانان دي چې تاسو خو مسلمانان وي د الله عبادت هم کو شرک هم نه کو تاسو نه خو هیڅ هم دفع نه کړ ویقول الجبار نو به وایي زورور ذات په بې عزتي زما دې قسمې په خپل عزت لا اعتقنهم من النار خامخا زه به دا د اور نه ازادوم فیرسل الیهم نو دې پسې به رالیږل وشي فیخرجون من النار دی به راویستلی شي د اور نه وقدوم تحیشو دی به تور شوي د اور به سمدسې سکروټه کړي فیدخلون فی نهر الحیات داخل بے کپا نهر الحیات کے فیمبتون فی آگی کے بعد سی رازرغون شی کما تنبت الحبت فی غصائی سیل لکسنگ چی رازرغونی کی دانا فا آگا زگ دا سیلاب کے یا غصا آگا نصر و آگا خراب لرگی دا دی خوال پغالا بانی چی کم پراتی یا سین پغالا بانی چی آگا سین خراب کردی کستا خیلی پاگی که جو کلی بوٹی راو خیجی نو تک زیاد گونتا که راو خیجی بی رو رو را گرش دک کشانتی بی اللہ پاک پاگی که رسی رو رو راو چد که برابر بی و یکتبو بین آیونهم آو دیو دسترگو تر منزبلی کلیشی ها اولایو تقاو اللہ دا خلق دیچی ازاد شوی دا اللہ تعالی دی و فیدابو بیم بوتل بشی دیو فیدخلون الجنه داخل دیو فیدخلون الجنه داخل دیو بشی جنه تا و یقول له مال الجنه جنت والا بورتا وی ها اولای جهنمیون دا جهنمین دی و یقول الجبار اللہ پاک بورتا وی نا بل ها اولای اتقا الجبار دا خلق دی چو اتقا دی دا جبار ذات دا اللہ اتقا دی ازاد خیشو دی حدیث سند زعیب دی عبداللہ ابن صالح دا پا سند کے راغلے ہو اخبارنا عبداللہ ابن صالح دا امام داریمی استاذ دی حدیثین و دا صدوق و لیکن کثیر الخطا و اول پدی کی غفلت و مسد احمد کی ہم دا روایت راغلے دے بحقی دلائل النبوہ کی ہم راوڑے دے او پدی سند بانی زویب دے گر خکم چیر مسد احمد سند دے کنا آل تا پا سند دا ابو سلمہ الخزاعی بانی او دا منصور ابن سلمہ بانی راغلے وغا دوارا سوی حدثنا الليث بن سعد بهم دا سند ذکر کی دا سند د مسد احمد سند دی به سیدی مقصد دا چې واقعا سیدی و به قال اخبرنا عبد الله بن صالح قال حدثنا معاويه عن يونس بن ميسره عن ابي ادريس الخولاني عن ابن غنم قال نزل جبريل عليه السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم جبريل امين دا غا په نبي رسول الله باندې فشق بطنه ګډه ولا وشله ولا ثم قال جبريل به جبريل القلب وكيع زړه دې مضبوط وكيع معنا مضبوط رست معنا کې قال ابو محمد و یعنی امام دارمی وكيع معنا یعنی شدید فی وزنان سمی سمعتان پدې کې وګونه دی اوریدون کې و عینان بصیرتان پدې کې سترګې دی لیدون کې د نبی علیہ السلام سره محمد رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول له المقفى الحاشر خلقك قيم ستا اخلاق شدي مضبوط دي ولسانك صادق جب درشنی دا ونفسك مطمئن نفس دي مطمئن دي قال ابو محمد وكيع يعني شديد سخ مضبوط دي وبه قال اخبرنا عبد الله بن صالح حدثني معاويه عن عروه بن رويم عن عمرو بن قيس ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بفرما ان الله ادرك بي الاجل المرحومه وي الله تعالى
رالان دے کڑا پا ما باندی آغا وقت چی آغا باندی رحمت کی ڈوب دے. ان اللہ ادرک بیا, اللہ تعالی رالان دے کڑا ما لرا آغا نیٹا الاجل المرحوم آغا وقت چی آغا پا رحمت بانے پٹنے. اجل المرحوم مانا الوقت الذي غشيته الرحمة, وقت سر لي اختصار وما تدير اختصار وكا, فنحن الاخرون منغا خيرني خو ونحن السابقون مخيني مي ومت خو خيرني دي وسابقون بي يوم القيامة ورز دا قيامت باني. وإني قائل قولا غير فخر, ز خبركم نبي عليه السلام الخو فخر بينكم. إبراهيم خليل الله, إبراهيم عليه السلام دا الله خليل لي نمخ كي حديث چي منغو دي سند منغ ذكرنا كو سند ذكر كو وايو. ابراہیم چی دے دا خلیل اللہ دے, موسیٰ چی دے صفی اللہ دے, وانا حبیب اللہ زد اللہ حبیبیم, وما یہ لواء الحمد زما سر بدا حمد جنڈا یوم القیام. و ان اللہ عز و جل وعدنی, اللہ تعالی ما سواد کرلا فی امتی زما پا امت کی, و آجارہم من ثلاثین دب امت لب پنی ورکم دری شینونا لا یعمہم بسنا دیو بانے با عام قات سالی نرازی چی پا عام دنیا راش, ولا استاسلہم عدون دشمن بے دبی خنا تباکی, ولا يجمعهم على الضلاله ديوب بغمراه نه جمع کی. دا حدیث مزوی د مخ کی جمن کم یو کنه دا چې قلب وکیع اغه حدیث یعنی د دینه د مخ کی 55 نمبر حدیث دا زوی پو د دې د جواب درې وجدي. عبد الله بن صالح او معاویه بن یحیی دواړه زویفان دی, او بل روایت مرسل له نرسال دی بل وجد زور. او دا کم چې 55 نمبر حدیث چې اوس مونږ یو دام زویب دی, دغه رجوع دوه وجه شو دی کې عبد الله ابن صالح راغله دی, او بیم دا چې په دې کې انقطاع دا تر دې ځبانه باب اخر تورسید. وصلی الله وسلم علی نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.